बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूंग बनन په دې لیکچر کې एक्सरसाइज 4.4 سٹارټ کو. ډېر آسان چپټر دی، صحیح ده. او دې چپټر کې بس یو فارموله یوز کیږي او هغه دا فارموله ده، صحیح ده، چې a plus b plus c هول سکویر، صحیح ده، درې دي. او تیره فارموله کې دوه ویریبل و، دې کې درې دي، a plus b plus c ده، صحیح ده، هول سکویر دی. دا به a سکویر شي فرست چې کوم دی، سیکنډ b سکویر بشي پلس تھرد چې ده c ده، نو c سکویر بشي. دې ځای پورې ټیک شو. بیا به پلس ولګي، بیا به 2ab شي، صحیح ده، فرست او سیکنډ شي. بیا به 2 شي bc بشي، سیکنډ او تھرد بشي. بیا به 2 شي ca بشي، تھرد او فرست بشي، صحیح ده. a plus b plus c whole square دا برابر شي a square plus b square plus c square plus 2ab 2bc and 2ca. ٹھیک شو. نو کوشچن اوس لیکو یا سولوشن طرف ته راځو. क्वेश्चन नंबर 1 کې موږ څه معلومه وه؟ a square plus b square plus c square دا معلومول دي. ټیک شو، دا معلومول دي. او क्वेश्चन نمبر 1 کې دا معلومول دي او دا پارت 1 مونږ کوو، صحیح ده. او مونږ له په ګیون ډیټا کې راکړی a plus b plus c equal to 5 او ab plus bc plus ca equal to -4. ٹھیک شو، دا کوشچن دی. ٹھیک شو. a square plus b square plus c square معلومول دي. پارت 1 کې موږ ته a plus b plus c equal to 5 دی او ab plus bc plus ca 4 دی. ٹھیک شو. موږ سره فارموله ده، اوس موږ ووایو، صحیح ده. سلیوشن به موږ سٹارټ کو. فارموله موږ سره څه ده چې a plus b plus c هول سکویر دا څه برابر دي دی فرست a کې سکویر پلس سیکنډ چې دی b کې سکویر پلس تھرد c ده c کې سکویر پلس 2 ولګي فرست او سیکنډ a b پلس 2 بیا ولګي سیکنډ او تھرد bc پلس 2 بیا اگین او تھرد او فرست بیا ca. ٹھیک شو. a کی سکویر پلس b کی سکویر پلس c کی سکویر، a کی سکویر پلس b کی سکویر پلس c کی سکویر، بیا پلس وشي 2ab پلس 2bc پلس 2ca. ٹھیک شو، دا فارموله ده. اوس موږ سره a پلس b پلس c ویلیو ده 5. ٹھیک شو. دې په ځای موږ ولیکو 5 a پلس b پلس c په ځای او هول سکویر دی، نو سکویر بشي. a سکویر پلس b سکویر پلس c سکویر، a سکویر پلس b سکویر پلس c سکویر دا معلومول دي. ټیک شو. پلس دا 2ab 2bc او 2ca دې نه دا 2 چې ده دا کامن کو، صحیح ده. 2 مې ته نه کامن کا، نو بریکټ کې پاتې شو ab پلس bc پلس ca، صحیح شو. 5 5 are 25 دا a سکویر پلس b سکویر پلس c سکویر 2 په خپل ځای لګېده او ab پلس bc پلس ca
دا AB plus BC plus CA minus 4 ویلیو یې ده. صحیح شو؟ نو بس دا اوس ایزي شو کوېسچن خو د سټارټ نه ایزي و خو بس اوس انسر ته نږدې شو. 4 2s are -8 ټیک شو. مونږ دا معلومو صحیح ده A square plus B square plus C square نو دا به په خپل ځای پرېږدو دا -8 په دې خوا راواړو دا به شي 25 plus 8 دې طرف ته به پاتې شي A square plus B square plus C square نو بس 25 او 8 چې جمع شي نو دې نه به څه راشي 33 I think 33 به راشي A square plus B square plus C square دا A square plus B square plus C square ویلیو راغله ټیک شو. دقه شانتې په دې کې دا بل کوېسچن هم دی همدغه شانتې A plus B plus C 5 ته AB plus BC plus CA -2 ده او همدا ویلیو معلومول دي همدغه هوبهو کوېسچن دی دا به سټوډنټسو کې صحیح شو. کوېسچن نمبر 2 کې به چې کوم دی نو دا دویم نمبر کوېسچن زه وکړم ټیک شو. نو دې کې A square B square C square ویلیو راکړی ټیک شو. کوېسچن لیکو کوېسچن 2 کې 2 نمبر په 1 کې من کړو په 2 کې 2 کو دې کې څه معلومول دي A plus B plus C دا معلومول دي او ویلیو یې موږ له راکړې ده A square plus B square plus C square دا ویلیو یې موږ له راکړې ده 10 او AB plus BC plus CA دا موږ سره برابر دی دا 11 صحیح شو. دا کوېسچن هم بس یو فارموله ده ټیک شو. A plus B plus C whole square دا برابر دی دا A square plus B square plus C square plus 2 ټیک شو. AB plus 2 BC plus 2 CA مونږ دا معلومو ټیک شو. دا ویلیوز یې مونږ له راکړي A square plus B square plus C square ده دې 10 ویلیو ده صحیح ده دې په ځای ما 10 ولګاو دا پلس ولګېدو دا 2 چې ده 2AB plus 2BC 2CA دې نه دا 2 کامن شوه بریکټ کې دننه AB plus BC plus CA پاتې شو 10 plus 2 او AB plus BC plus CA دې په ځای دا ویلیو ده 11 دا به انټر کو دا به شي 2 plus 11 2s are 22 او 10 plus 22 به موږ سره راشي 32 دا موږ سره د A plus B plus C سکویر ویلیو راغلی زموږ صرف A plus B plus C پکار دی دې بوث سایډ ته به سکویر روټ والو ټیک شو. دا به نیکسټ سټپ کې تاسو کوئ بس ما زه ډایرکټ سکویر روټ او دا 2 به کټ شي A plus B plus C پاتې شوه او د دې چې دا نو داسې راشي دا 4 multiply 4 multiply 2 دې نه یو دې دوه پور نه به یو 4 روزي او یو 2 باندې دننه پاتې شي دا د دې ویلیو راغله ټیک شو. دا شانتې دی کې دا کوېسچن دی هم دغه یو فارموله ده ټیک شو. دې کې به هم چې کوم دی نو کوېسچن نمبر 2 وکړو 2 نمبر پارټ کوېسچن 3 کې 2 نمبر پارټ کوېسچن 3 کې موږ له راکړي دي AB plus BC plus CA دا معلومول دي او A square plus
b square plus c square equal to 12 or a plus b plus c 5. A plus b plus c equal to 5. نو بس ومقه یوه فارموله ده. صحیح شو. a plus b plus c whole square برابر دی a square plus b square plus c square plus 2. صحیح ده. دا 2 تی بس ما الریډي کامن کړه. صحیح ده. دنه پاتې شي ab plus bc plus ca. نیکسٹ سټیپ کې ته کامن کو نو بس دلته کې ډایرکټ مو لیکل. ټیک شو. ها ګوره اوس مونږه معلومو ab plus bc plus ca معلومو او د a square plus b square plus c square ویلیو ده او د a plus b plus c ویلیو ده. a plus b plus c ویلیو موږ سره 5 ده. دلته کې به زه 5 ولیکم. صحیح ده. او د دې هول سکویر دی د a plus b plus c نو هول سکویر به ولګي. بیا موږ سره a square plus b square plus c square ده. د دې ویلیو چې ده 12 ده. ټیک شو. د دې ویلیو چې ده 12 ده. د دې په ځای به زه 12 ولګوم. صحیح ده. دا ما 12 ولګو پلس دا 2 په خپل ځای ولګېده او ab plus bc plus ca دا معلومو. ab plus bc plus ca دا معلومو. ټیک شو. نو 5 5 دا 25 شو. دا 12 دې خوا به راړم. صحیح ده. چې دا پلس دې خوا راوړي ایکویلیټي نه ماینس بشي ماینس 12 او دلته به پاتې شي 2 او ab plus bc plus c دا به پاتې شي. 25 نه چې 12 لاړ شي 13 به راشي. صحیح ده. او 2ab plus bc plus c. اوس زمونږه صرف دا پکار دی. دا 2 به مونږ دې خوا راړو. دلته ملټیپلای دا دې خوا به ډیوایډ شي. نو مونږ سره به ab plus bc plus ca ویلیو برابر شي دا 13/2 دا ویلیو برابر شي. ټیک شو.